برسوات کې د واورو او بارانونو نوې لړۍ په څلورمه ورځ کې داخل شوې ده چې د سوات په سیلګرو سیمو بحرین، بشیګرام، کالام، اتروړ، میادم، ملم جبا، ګبین جبا او د مدین په ځینو علاقو کې واورې شوې دي. د واورو په وجه د غرونو په سرونو خوندورې نظارې پیش کوي او امید لرلی شي چې د سیلګرو یوه لویه لړۍ به دوباره د سوات رخ وکړي. بل طرف ته په میدانی علاقو کې سخت باران وریږي چې له کبله یې په سیمه کې سخته یخنی هم جوړه شوې ده. په بارانونو کې اولس په بازارونو کې کمی راغلی دی. بل اړخ ته مقامی اولس په کورونو کې ناستې لا زیات زور ورکړی دی او د ضرورت نه بغیر د کور نه بهر نشي راوتلی.